اللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وبرک وسلم. منگا ناس ٹو یو ڈی ایس پی صاحب صنوبر خان سر، نو تاس تو پتہ دا شہدا میاشت من لکھی گی روز من لکھی گی، نو منگ تا پکار دیکھی منگا پولیسان تا لاٹ شو ایت مبارک واد ورکو دا شہیدان دا شاگ شیو، نو دا اید دا لیرے کسی را ٹولی کنو منگا یو یو شاگا پولیس والا ڈی ایس پی ڈی پی اوز منگا غرن تلیو نن منگا راغلیو صنوبر خان لا، نو دی سر با منگا سوال نو تا پوس کو ہم داری شہدا بارے کے زمانو بے سوال تاس تو دا دی تاس تو دا سیو آئی چلکا زمانگا دا ینگ جنریشن زمانگا دا خلقا دا پہ حوصلہ افزائی شی داری مینہ نور زیاد شی آگا سر پولیس سرے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. زو خوال تا تا سلام کوم چسی او معشوم وی او تا دومره جذبه زمون د شهدا د پاره دا، نو د دې عمر جذبه زم لره مده شهدا د پاره کم سمره چې دی وخت کې مونږ داسې آزاد ګرځو یا مونږ محفوظ ګرځو دا دي د قربانیانې دي کم شهید چې مونږ د پاره قربانیان ورکړي دا هغه پوجا مونږ د آزاد ګرځو او هغه دغه سره ګرځو پوره من ګرځو. نو دې کې زمونږ چې بیا قربانیان ته وګورو نو د سپینواله د انسپکټر جنرال پورې زمونږ قربانیانې دي دا قربانی دی کله کاغیم شهیدان شوی دی ناغی زمون د پاره یو لار ریخه دا او د دې قربانی د مونږم اس وخت د دې نه دریغ نکو د سپینواله سره زما مونږ د دې قربانی ته هر وخت تیاری او هر ټیم ریډی وو د خپل قوم د ملک ته حفاظت د پاره مونږ خپل وینه هر ټیم پیش کوو. زما دویم سوال هم تاسو نه دا دی کنه چې د سپایان چې دی کنه دا تاسو لکه سو ینگ جنریشن او مشران ته سو ورغول غواړي ځکه ماته پر ډیر فنکشنز تاسو کاوه صرف د شهیدانو یا یادول د پاره د یاد راته چې تاسو ینگ جنریشن لو دي مشران ته سو هغه ورکول دا سیدا چې د کندنه فرض کا زمونږ د 4 اگست چې د زمونږ د پاره دا خصوصا ټاکلې شوی د شهدا ته عقیدت او پیرزونه پیښ کول د پاره د سلسله کې مونږ ټول سره زما زما په سرکل کې تقریبا 31 شهیدان دي 31 شهیدان دي 31 شهیدانو کې زه پخپل هم تلې ما د هغوی ماشومانو سره ملاو شوم د هغوی ماشومانو ته ما ګفټس ورکړي دي هغوی سره دوا کې شامل شوم بیا قبر تم تلم دغسې زما ټول پولیس چې د سرکل دي زی هغوی ته سلامي ورکوي کمې پورې چې ستاسو دا خبره چې دا تاسو ینګ جنریشن ته څه ورکوي ینګ جنریشن ته زه دا وایم که هغه فورس کې دي که هغه زموږ عام خلک دي موږ ټول یو خلک یو د ملک قوم دپاره به موږ هر ټیم تابعداري او هر ټیم به موږ قربانۍ ته رډي. نو او زما تاسو نه یو بل سوال هم دریم سوال داری چې دا تاسو خو وایې که نه تاسو چې هغه د فیملیز لتلی که نه نو لکه زیات کر د هغه داسې هم چېرته جړل دي ورپسې داسې ما ته خو اکثر سوچ را شي نو هغه ورپسې بینګ اے پولیس آفیسر هر قسم تکلیف به موږ برداشت کوو خو لکه دغه ته موږ ځکه نه شو تللی چې موږ حوصله بیل هغوی سره په جړا شو نو موږ به هغوی له همت ورکوو هغوی ته موږ وایي چې ستاسو دا کس چې دی دا شهید شوی زمونږ دپاره موږ به ستاسو د ماشومانو ستاسو ته چې څه تکلیف وي تاسو سره موږ موجود یو په هغې کې تاسو سره زمونږ ډېر ښکلی جواب زبردست. او زه کوجندو زه به ان شاء الله تاسو سره بلې ویډیو کې ملاوېږم او زه یو ځل بیا خپل د شهیدانو دپاره شهیدانو فیملی دپاره ډېر ښکلی غټ سلام غواړم زه.